ژوند او زده کړه. دا بادی غږ. درنو اوریدونکو السلام علیکم. د بادی غږ خبرونه ته راغلاست. آیا د غنمو په وږي کې د سرخی ناروغي پیژنئ؟ کومې نښې لري؟ نه خیم دادی چې دغه پانې لکه وچی دغه غنمو او غنم تک زیر ګرځي او زور نه کوي، قوت نه کوي. غنم د سرخی ناروغي د غنمو وږو او بزګرانو ته کومې ستونزې پیدا کوي؟ دغه سې راځي بیا وږي ته سرعت کوي، وږی سه ونیوه د غنمو باندې تاثیر کوي، غنم بیا پوچ راځي. علتونه یې څه دي؟ بزګران څنګه کولی شي چې د غنمو په وږو کې د سرخی مرض مخنیوی وکړي او ګټې یې څه دي؟ د خپرونې تر پایه د دې پوښتنو ځوابونه ترلاسه کولی شئ. د افغانستان په ډیرو ولایتونو کې بزګران یا دهقانان په خپلو ځمکو کې غنم کري. د غنمو وږي د ښې پالنې او سالمې روزنې په پایله کې ښه حاصل ورکوي، خو ځینې آفتونه، میکروبونه، حشرې او داسې نورې ناروغۍ د دې لامل کیږي چې بزګران ښه حاصل ترلاسه نه کړي، چې له امله یې بزګران هم له تاوان سره مخ کیږي. یو له دغو ناروغیو څخه د سرخی په نوم ناروغي ده. دا چې په غنمو کې د سرخی ناروغي څه ډول ناروغي ده، نښې یې څه دي او غنمو ته کومې ستونزې جوړوي، له څو تنو بزګرانو به یې واورو. نوم محمد اسماعیل د جلال آباد یم. دغه سرخی دغه مرض هم چې ده، نخ هم دادی چې دغه پانې لکه وچی دغه غنمو او غنم تک زیر ګرځي او زور نه کوي، قوت نه کوي، غنم حاصل نه کوي. ډېر وایي بېخي لکه دغه سواره ورته وایي، سواره غوندې کوي چې بیا حاصل پوره نه ورکوي، بیا کوم حاصل چې اوس ورکوي لکه مرض چې والا بیا حاصل نه کوي. پروس کال هغه پټو کې مې کرلی وم، دغه لکه مرض پرې ولګې دی. همدا سرخی فصل پوره نه وشو کنه، سر م پوره نه کړ، سل منه ورکول، څلوېښت منه یې ورکړ، اوس غنم یې ولګړ. ایمان نوم غلام سخی کاپیسا. دام دوه منه غنم پکې اچولی، درې منه پټی ده، نیم جریب راځي. دغه پاڼې سه سرې واوښتلې، بیا دکې یو رقم زنده جان پیدا کېږي، سور بخند اشره ده، غن دغه وږی سرخی نیسی، بیا دا غنمو کې تاثیر کوي، غنم بیا پوچ راځي. امام مغسې چوی ول پروسه کال بیا حاصل کم کېږي. نور مخکې مې مواخسته دوه سوه منه، پروسه کال سل منه. نوم یې محمد اصف ده. تېلن یو پنځه شپږ جرب هم غنم کرلی دي. سرخی مرض په هغه وخت کې مابین ته راځي چې غنم په وږو کې خپله دا پاڼه باندې داسې یو ګرد لګېږي چې فقط لکه هغه د تناره کوټه چې او داسې یو لرګی ایښی په تناره کوټه کې، یا داسې یو څه شی ځوړندي، هغه تور ګرد چې پې باندې کینی د خپله د تناره دود دغه رقم ته په دې غنمو سور ګرد کینی، هغې ته مونږ سرخی وایو. په غنمو کې د سرخی ناروغي د غنمو وږي وچوي، زیړوي او ودې ته یې نه پرېږدي. په یاد مرض د غنمو اخته کېدو له کبله بزګرانو له خپلو کښتونو ښه حاصل نه واخیستی، تر دې چې حاصلات یې نیم په نیمه کم شوي وو. خو د غنمو د سرخی پیدا کېدو علتونه کوم دي؟ بیا هم له څو تنو بزګرانو به یې واورو. نوم یې فدا محمد ده. ضعیفي د مغه پټي نه پیدا کېږي، ځمکه سره خواره سوه، ورته خدمت یې ونه کړه، هغه خپله خود اس غنم نه کوي، بل دغه کیمیاوي فورز ته ورنه کې ضعیف پرې دی، د کوم داخته کیږي دا سوته د اندازې نه زیات ته ورکو، بیا هم زره وترسي. نوم داد یخ، مرکز کاپیسا ده. د سرخی مرض نایلی سی باران ریسی، هغه تنپقه کیږي، تنپقه کیږي شمال نه، بیا هغه سرخی نیسی. رحمت الله ور دین رخت قایي سی د مرض ده، شه د څومګي دا چې ډیر کوډ ورګه د غنم قایي کیږي، باران چې دا وګي دروندی دای د څومګي څملاسه ده، دای غنم پوچي. د بزګرانو په وینا د غنمو په وږي کې د سرخی مرض د ځمکې د کمزورۍ له امله پیدا کیږي. په دې اړه به د کرنې وزارت د وطن کارپو عبدالباری ستانکزي خبرو ته وک شو. چېرته مرض ته شرایط محیطي مسایل چې نو هغه وخت کې نو نبات د عملې لاندې نیسي، مثلا اقلیمي شرایط، درجه د حرارت، رطوبت، میزبان، مصاب میزبان او خپل سرخی پتوجن موجودی. میزبان نو مطلب دا ده چې هغه تخم په ساحه کې موجود وي چې مقاومت بسرونه لري سرخی سره. د قانون تخم ډیر زیات شیندي په ځمکو کې چې هغه باید یو اندازه هوا په دې نبات ساحه کې وچلیږي، د هغه مخنیوي کیږي او خپل نبات ضعیف منځته راځي، ساقه یې سیده هغه ضعیف تشکیلیږي. تخم اکثر د موږ د حاقین چې دي په پاشان ډول شیندي، قطاری ډول نوی
چې هغه کې د کنټرول دی یا هرزه مشکل وي او خپل نبات تخم ډیر زیات شیندي د نبات ساقه به ډیر ضعیفه تشکیلیږي او په مقابل د باد او امراضو کې نبات ضعیف کیږي د یقین ارزه کې یا په وخت او زمان سره نه کنټرولوي او هغه وخت کنټرولوي چې هم نبات ضرر رسېدلی وي هم له کنټروله وتلی وي د سرو ډیر استعمال ده هم ځمکې ته توان رسوي او هم د نبات مقاومت د امراض سره کموي. درنو اوریدونکو تاسو د ابادۍ غږ خپرونه اورئ چې موضوع یې د غنمو په وږي کې د سرخی ناروغۍ په اړه ده. دا خپرونه د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي. که زموږ د دې یا نورو ښوونیزو خپرونو په اړه کوم نظر یا وړاندیز لرئ زموږ له همکارانو سره یې د ټلیفون په دې شمیره شریک کړئ 0024-1501. د ځمکې ضعیفوالی، ځمکې طبعي اندازې، د کیمیاوي سرې ورکول، د غنمو د تخم شیندلو په وخت کې په یو ځای د ډیر تخم شیندل او نامناسبه هوا د غنمو په وږي کې د سرخی مرض د پیدا کېدو علتونه یاد شول. خو اوس راځئ په دې وپوهیږو چې د غنمو د سرخی مخنیوی څه ډول کېږي او ګټې یې څه دي. په دې اړه زموږ همکار مزمل شاه وطندوس له څو تنو بزګرانو سره خبرې کړې په ګډه به یې واورو. اجي صاحب، تخم د خپل پټي تخم د اصلاح شوی تخم دی ورته؟ نه نه، دا مې وړم کالي واخې دا پورته دیوالونه مام 200 روپۍ دا سپین غنم دی. اصلاح شوی تخم؟ او شل منه غنم 200. یعنی ولې مو خپل غنمونه کرل چې د بازار نه دی واخیستل؟ بازار نه دی خپل مې داسې روړسه و، یا وږی و ټیټ و، یا به جګو مرض به وهل. مرض به وهل بیا مې ورکه دا مې بل تخم اصلاح شده واخیست. اوس تاسو چې کله د بازار نه اصلاح شوی تخم واخیست څه ګټه درته وکړه؟ دا اصل کې خدمه دي. ښه، مرض مرض خو نه؟ نه نه نه، مرض مرض نه کوي. تاسو خو ضرر ولید غنم مو سرخی مرض واله و هغه تاسو ته اصل کم درکه د دې لپاره چې آینده کې له دغې مرض نه ځان وساتئ څه کال مو څه کړي کوم ترتیبات مو نیولي؟ څه کال ما په خپل پټي ته دا خانګي پاړو مې ورکړي په جرب کې درې موټر چې پټی په خپل لږ زره تقویه پیدا کړي بیا سرخی مرض نه پیدا کوي. نور څه ترتیبات ته نیولي؟ په پټي کې ګیا پیدا شي مونږ کوشش کوو چې خېشاوه پکې وکړو، بیا هم که خېشاوی ته مسه ونه شي لاس هم ورته ونه رسېږي کولی شو چې مونږ بیا ورته دوا پاشي پې باندې وکړو. احیانا که بیرته په دغه مرض اخته شي په دغه وخت کې بیا تاسو څه کوئ؟ ولا په دغه وخت کې مونږ چاره نه لرو. یو کال ما دا کار پې باندې کړی ده چې د ما د پټي څنګ کې برمه وه، هغې څا ته ما وړکی ماشین لګولی ده دا سینج ماشین، هغې ته مې بیا پیپ دی او بازک اچولی ده یو انچ، ما بیا تورک په تورک دا غون پټای دا ما بیا پاشی کړی دا هغه پاشی په حساب باندې ما دا مرض ور کړی دا. کوم خاص دوا لري؟ خاص دوا خو تر اوسه مونږ پی نه ده شیندلی. تاسو خپل ځان پیژنئ؟ زما نوم روحلا ده. خو شې ګورو ټول غنم غنم دی، ستا خپل په دې کې څومره زمکه غنم مشته دی؟ یاره فعلاً زما دلته درې جربه غنم دی او تقریبا درې جربه مې اوس باره کړل. کلم درنه دغه سرخی مرض وهلی دی؟ زما خپل کړنه دی اختشی او شراغیلی اکثر او شاو خمسایگان وهلی دا په زوخه دی بچی. دا چې ستاسو غنم تر اوسه پورې په سرخی مرض نه دی اختشی، نو کده شې راته و چې ول نه دی اختشی؟ شوی په وخت کو ته خو مناسب شیندو او کوټ په مغره خمر دور کوونو موږ چې باز تجربه کړی دي دمدغه سرخی نه کی. ځینو بازګرانو لا تخم کرلو او پاشلو تر مخه خپل ځمکو ته انساني سره ورکړی و تر څو ځمکه قوي شي. د تخم شیندنې په وخت کې په یو ځای زیات تخم نه واچولای او د غنمو خېشاوی په وخت کړی و. په همدې اړه ښاغلی ستانکزی ځینې نورې لارښوونې زموږ له همکار سره په مرکه کې شریکې کړې دي. تاسو کولی شئ راته ووایئ چې یو بزګر په لومړي قدم کې څه باید وکړي چې په شروع کې د سرخی مرض مخنیوی وکړي؟ اولین کار چې کوي اصلاح شوی تخمونه نه باید استفاده وکړي. هغه تخمونه چې دي مرض په مقابل کې مقاومت لري. انانوي شکل باندې د یقین دي موږ تاسو غنم کړي دا خو یو ځکه ضعیفه کوي او بل ښه حاصل لاسته نه ته راوړي او بل شیو د امراضو په ساحه کې ډېر زمینه ورته مساید په قطاری شکل باندې څومره د سرخی مرض د مخنیوي په برخه کې رول لري؟ په قطار شکل باندې موږ درې نیم منه تخم شیندو په یو جرب ځکه کې حاصل د دو چند کیږي خشاوه پکې په درست ډول سره سرته رسیږي. قطارو په منځ کې د دوی هوا چلیږي په مرض مقابل کې مقاومت وړیږي، رطوبت پکې کم وي. په قطار په منځ کې د لمر شعاع هرې برخې د نبات ته رسیږي نو د دې په حساب باندې مرض په کنټرول کې هم ډېر مهم رول. که چېرته وږی په دغه مرض مبتلا وي
په دغه وخت بزګر څه باید وکړي؟ دوی باید د ترویج همکاران چې په ولایتو کې په ولسوالیو کې په دې بخش کې کار کوي د زراعت په بخش کې هغو ته مراجعه وکړي، او هغوی به دوی ته علمي توصیې وکړي چې څه ډول او کومو دواګانو نه که چېرته ضرورت وي استفاده وکړي، او یا کومو وراټي باید د آینده کال لپاره دوی وکړي چې هغه د سرخی په مقابل کې مقاومت وکړي. ځینې بزګران چې کوم دی د سرخی مرض د اخته کېدو په وخت کې په غنمو کې بېلابېلې تجربې کړې وي، تاسې دغه تجربې تاییدوئ یا ردوئ څنګه؟ اصلا دغه تحقیقات چې دي د خپلو په تجربو باندې ولاړ تحقیق ده. ډېرې تجربې دي، مثلا پخوانیو خلکو به کولې چې کله به سرخی راغله دوی به دغه ایره نه ده د ایرې به نبات ته ورشیندلې چې یو اندازه یې په هغه وخت کې ګټه ورته رسوله. ځینې امراض کېدی شي چې اوبو په شیندلو سره موږ او تاسې کنترول کړو چې د هغې جملې نه کنې دي افیدونه دي. په پای کې ستاسې لازمې لارښوونې څه دي چې بزګران کومو ټوکو ته باید توجه وکړي؟ مځکه باید ښه ورته آماده شي. که چېرته ښه مځکه آماده وي، ښه بستر ولري نبات، نو ښه بوټی ښه اصل موږ او تاسې لاسته راوړو. انبار انساني ورکړي، هغه انبار ورکړي چې یو کال اقلن تېر شوی، داسې نه وي چې تازه وي او هغه مځکه کې واچول شي. درنه اوریدونکو، د خبرونه په لړ کې په دې وپوهیدو چې په غنمو کې د سرخی مرض لمړی د غنمو وږي وچوي، زیړوي او ودې ته یې نه پرېږدي. د کرنې وزارت د کارپو په وینا بزګران اصلاح شوي تخمونه نه کري، په ځمکو کې پخوانی تخمونه شیندي او خپلو فصلونو ته ډېرې اوبه ورکوي چې د دې سره د ځمکې رطوبت ډېریږي. خو ځینو بزګرانو په غنمو کې د سرخی مرض د مخنیوي لپاره اصلاح شوي تخمونه له بازار اخیستي وو. یو شمیر نورو د تخم شیندنې په وخت کې په یو ځای له ډېر تخم شیندنې مخنیوی کړی وو. دوی د خپلو تجربو پر مټ په سرخی مرض د غنمو د اخته کېدو په وخت کې خپل فصلونه اپاشي کړي وو چې ښه نتیجه یې ترې اخیستې وه. کارپو د بزګرانو ځینې تجربې ګټورې بولي او په وینا یې چې د یاد مرض د مخنیوي لپاره بزګران باید د تخم شیندنې په وخت کې د قطار په شکل غنم وکړي او د غنمو خشاوه په وخت وکړي، له ډېرې ابیارۍ او له ډېر کیمیاوي کودونو ورکولو څخه مخنیوی وکړي. درنو اوریدونکو، د آبادۍ غږ دغه خبرونه زمو همکار مزمل شاوتن دوست د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه. که انټرنیټ ته لاسرسی لرئ، زموږ د او نورو ټولې ښوونیزې خپرونې په تجاله ټکی اف انټرنیټي پاڼه کې هم لوستلی او هم اوریدلی شئ.